د زړو وختونو خبره ده، ملک یمن کې یو بادشاه حکومت کولو. دې بادشاه به د خپل ځای خلکو سره ډېر ښه سلوک کولو. هر یو کس ته ډېر زیات خوشحاله و. د دې بادشاه 4 لوریانې وې، خو یوه پکې ډېره زیاته ښکلې وه. د دې د ښایست د وجې نه د دې نورې خوریانې به دې نه ډېرې زیاتې توکې وې. د دې شهزادي نوم ګلمینا و. یو ورځ د دې پلار بهر ملک ته روان شو، نو د خپل لوریانو د هغې خواهشاتو تپوس وکړو. 3 لوریانو د خپل پلارو نه سرو زرو هار سیټونه غوښتل. دې پلار د لوریانو خبرې اورېدې او ګلمینې ته یې نیغ نیغ کتل. دې ترې وړه چې څنګه چپ شوې، نو پلار یې ګلمینې نه تپوس وکړو چې بچې تا له زه څه راوړم. ګلمینې د خپل پلار نه یو ګل وغوښتو. د دې پلار نه به کله ناکله څه خبره بالکل هېره شوه. د ډېر زیات سوچ وکړو، خو رایاد نه شو ورته او ګلمینې له صرف یو ګل راوړو. دې 4 واړه د خپل پلار استقبال ته په ور کې ولاړې وې چې موږ له به پلار ښکلې ښکلې تحفې راوړي. بادشاه سره د یو ګل نه علاوه نور هېڅ هم نو. د دې نورې 3 واړه خوریانې ډېرې زیاتې خفه شوې او پلار ته غوسه شوې او بدردي ورته ووې. ګلمینا خپلې کوټې ته لاړه او هلته ډېره زیاته په ژړا شوه. دې پلار د دې لور کوټې ته راغلو او ګلې ورله راوړو او دې له لاس کې ورکو. په دنیا کې ټولو نه قیمتي څیز د مور پلار خدمت او د هغې عزت کول دي. بادشاه چې کله په 2م ځل بهر ملک ته تلو، نو د خپلو لوریانو نه یې دوباره د هغې د خواهشاتو تپوس وکړو. دې ځل ګلمینا بالکل چپ چاپ ولاړه وه چې هسې نه زه څه وغواړم او دې ته بیا څه مسله جوړه نه شي. بادشاه د خپلو لوریانو دپاره د سرو زرو هار سیټونه واغېستل او بیا واپس را روان شو. بادشاه چې په کومه لار کور ته راتلو، نو هلته په لاره کې یو ډېر غټ ځنګل و. په دې ځنګل کې په ونه کې یو خاپیرک ناست و. هغه د بادشاه ولیدو. دا خاپیرک نو بلکې دا خو یو جن و او دا بادشاه خپې نه ګیر کو. د ډېر شور جوړ کړ، چغې والې، خو دې خاپیرک د آزاد نه کو. هلته کې یو وړوکی غونته شهزاده و. هغه ته ټوله کیسه په خپله وکته او هغه خاپیرک یې په خپل تلوار باندې مړ کو. بادشاه دا وړوکی شهزاده خپل محل ته بوتلو. دی وړوکی شهزاده د بادشاه لوریانو ته ټوله کیسه وکړه. هغې ډېرې زیاتې خفه شوې او د پلار نه معافي وغوښته. دی وړوکی شهزاده دې جنکو ته نصیحت وکړو. دې نه پس به دې ښه خوشحاله ژوند تېرولو او ګلمینې سره بالکل سمې شوې. ګورئ ماشومانو، د خپل مور پلار خدمت او ادب کولو سره ډېر برکت وي. نو موږ له او تاسو ټولو له پکار دا چې موږ هم د ګلمینې غونته خپل مور پلار نه تنګوو. دا ګلمینه د خپل پلار ډېره زیاته خوښه وه او د هغې تعریف به یې هم کولو.